بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه ما دا ګوره ما ته ګوره دا سبق ما تاسو ته چواورو کنه نو بدیګ ما تاسو ته صرف د نصره گردان ویلو دا نور گردانونه ما په تاسو باندې زود کړو تاسو ما پرونه ولا کړو چې هغه سبب تاسو نه دا ورما تاسو په خپل باندې وسوي کنه او دقه په صرف کې دقه گردانونه دي لکه نور نشته لکه ما تاسو ته باب مفاعلین اوموي د باب تفعیل لمرته اوموي د باب افعال لمرته اوموي د تفاعل لمرته اوموي د ټولو بابونه ما تاسو ته وي تاسو به پوه نه کړئ ولکه مختلف بابونه ما تاسو نه واورول په صرف کې دقه سبق ته نو ته وایا چې دا طریقه ته زده کړل په کوم طریقه باندې موږ د سیګه وایو نو ماضی مثبت معلوم او ماضی منفي معلوم چې په کائنات کې په کوم ځای کې دا پتا درځي تاسو په کور کې څه چل وکئ په کور کې به یو چې کم کار والا ما به کوي د دې نه علاوه تاسو په قران مجید یو سورت پر راوړوي یو سپاره پر راوړوي او تاسو به وګورئ چې په دې کې دا کوم ځای ده لکه اوس ګوره واعلموا کنه نو دا څه څه نو په دې اخر کې واو راغله ده دا به څه څه جا مذکر یا دغه شانتي غنیمتم دا څه څه ده جا مذکر حاضر جا مذکر حاضر او باز فعل ماضی مثبت معلوم بیا سمونه چې تاسو وای اذ انتم بالعدوه الدنيا وهم بالعدوه القصوى والركب اسفل واحد مذكر ولو تواعدتم جاء مذكر حاضر اختلفتم وذا جاء مذكر غائب حاضر د اختلافنا گردان شروع کا اختلاف بخپل وای درې درو ورغه اختلفتم راغی کنه اختلاف معنی ده یو بل سره اختلاف کول اختلفتم څه معنی ده د اختلاف معنی ده اختلاف کول د اختلفتم څه معنی تاسو ټولو سړو چل کړو تاسو ټولو سړو څه کړو د تواعد معنی ده د تواعد معنی ده یو بل سره وعده کول د تواعد معنی بس شي تاسو ټول سره یو بل سره څه کولې سب وایي په دې باندې چې دا چل یو زده کو کنه ماته اوس د قرآن مجید نیم په ترجمه به تاسو درشي لکه اوس توعد معنی کوم تاسو نه کړې ته په خپل ونه کړلا د اختلاف تو معنی په خپل ونه کړلا په دې کې ګران څه نشته بھائی خدا طریقې زده کول غواړي بیا یا ایها الذين امنوا اذا لقيتم فئه فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون یا ایها الذين امنوا جمع مذکر غائب جمع مذکر څه څه غلا دا فعل ماضی مثبت معلوم اذا لقيتم معنی دا ملاقات کول لقیه معنی دا ملاقات کول لقيتم بس معنی دا امن معنی ایمان راوړل امنو معنی بس صحیح دې ونه دي کیدان له سوچګه ها لس بولی کی پوری دي لس بولی کی ها اوس منګه دې چل کو کنه چې منګه دا فعل ماضی مثبت معلوم گردان وي کنه دا تاسو زده کو ماضی مثبت معلوم تاسو زده کو په ماضی مثبت معلوم کې د تسنیه په صيغه کې د تسنیه مذکر غائب په صيغه کې په اخر کې سره راځي واو الف نو صرف الف واو الف کې څه او د جمع مؤنث غائب په صيغه کې سره راځي د جمع مؤنث غائب په صيغه کې نون زبر نه د واحد مؤنث حاضر په صيغه په اخره کې څه شی راځي تا زبرتا کتا زرتی د جمع متکلم د صيغه په اخره کې څه راځي اوس موږ دې چل کو چې د معلوم نه مجهول جوړو د معلوم نه څه جوړو د فعل ماضی مثبت معلوم نه موږ څه جوړو د ماضی معلوم نه موږ څه جوړو ماضی مجهول جوړو نو ګورا د ماضی معلوم نه د ماضی جوړول مجهول جوړولو اسانه طریقه ده څه طریقه ده اسانه ګرانه ده څنګه طریقه ده درې ټکی ذکول دي اولنی حرف لبا ضم ورکو الګ دې خو ګورا اولنی حرف لبا ضم ورکو اولنی حرف لبا زمانه بيدن بھائی ما قبل الاخر لبا کسره ورکو ما قبل الاخر څه کړل لکه دا اخر نه یو مکه دې دا ما قبل الاخر وای اخر نه مکه به یو هغه بسور کو نور کا څومره حروف متحرک
څومره حروف متحرکو نو هغې له به ضمه ورکو اخرنی حرف په خپل حال پرېږدو څو کاره به کوو څلور کارې نمبر 1 اولنی حرف له به څه ورکوو اول حرف له به څه ورکوو ضمه دویم ما قبل الاخر له به کسره ما قبل الاخر له ما قبل الاخر څه ته وایي د اخر نه یو مخکې او نمبر 3 اخري حرف په خپل حال پرېږدو اخري حرف په خپل حال پرېږدو نمبر 4 که باقي پکې چرته نور حروف متحرکو که متحرک پکې نه ایله بسور کو متحرک له باقي متحرک له زمور کو که نو پکې راغلي جمع به بیا قلار شو بزور به پکې نه راو بسو باقي متحرک له بسور کو وس ګوره دا طریقه یې زده کړله د ماضي مالونه د ماضي جوړولو څه طریقه ده لاولني حرف له بسور کو بزور وا ضمه ورکو ما قبل اخر لبا اخرنی حرف با په خپل حال پرېږدو او که چېرته نور متحرک حروف راغلي وو او که نه راغلي پکې جو بس بیا به قلاریږو ته صحیح شوله اوس ضربه دی نو مزه نه پوهېږم هلکه ما ته وایه د ضربه نه زه مجهول څخه جوړوم اولني حرف له به ضمه ورکوم نو دا به څه شي زو ما قبل اخر له به کسره ورکو او اخرنی به نو څه به شي د ضربه نه به څه جوړ شي د نسخره نه به څه جوړ شي د حسیبه نه به څه جوړ شي د کرومه نه به څه جوړ شي د قتله نه به څه جوړ شي په دې پوه شوئ اوس ما وی که نور حروف پکې چېرته راغلي وو نو هغې له بیا ضمه ورکوو لکه ګورې استخرج دی څه دی استخرج نو ما له طریقه ده راځي بھائی اولني حرف له به ضمه ورکوو صحیح شوله ما قبل الاخر له به اخرنی حرف په خپل حال پرېږدو اخرنی حرف اوس ګوره دلته کې دا یو حرف کې بل پاتې دی که نه چې په هغې باندې څه راغلی دی زبر پرې راغلی دی که نه نو دې له به هم ضمه ورکوو دا به څه شي استخرج استغفر استکبر نه پوهېږې په دې چلول باندې چې لاولنۍ صیغه دې زده کړله که نه نو لاولنۍ ما زده کړله زورېبه نو بیا چې تصنیعي صیغه جوړوم تا ته په خپله باندې پته ده چې تصنیعي جوړوم په اخر کې به ورسره لګوم چې جواب مؤنث غایب لګوم په اخر کې به ورسره لګوم یعنې نور هغه چل بل دی کوم چې په اخر کې موږ ته توماتم تی توماتون نه تو نه دا موږ لګول او ضربه جو ضربه نه به څه جوړ شي زه معلوم یم تاسو مجهول وایي ضربه نه ضربه ضربو ضربت ضربتا ضربنا ضربتا ضربتما ضربتما ضربتم ضربتی ضربتما ضربتن ضربتو ضربنا نسخرا نسخرا نسخرو وس یو ټکی نصرتو نصرتو خرجنا قتلتم دا چل ګران دی که نه دی گردان ته نوم وایي فعل ماضي مثبت مجهول فعل ماضي اوس معنی له راشمه دا ګردان مرته یادي یو څو کړه سر تو بس ووایه کس پکې دا نسخرانه ووایه اوس ورګه چې د دې طرف نه کم ملګری پاسېدو که نه د سر چې وختي که مالک پاسېدلی کوشش کوي چې اول هغه پاسئ چې هغه نه ورځي هغه بې غیرته دی نو بیا بل پاسې پې دا زغوا دونه پاک مه وایه وبه نه شي بیا دا د تجوید کلاس نه دی زورې به وایه پاسئ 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 ځان ټکي ګورئ ځان ټکي ګورئ هلکه وایه وایه زه ته دغه مه کوه دی به ځان وایه ته ځان وایه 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 شابه پاسئ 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 کېنه اوس دا د مثبت څخه وي که نه د مثبت نه چې منفي جوړومه طریقه رال نه راځي د فعل ماضي مثبت مجهول نه چې زه فعل ماضي منفي مجهول جوړومه ما له طریقه نه راځي په شروع کې به څه لګوم ما لګوم نو لکه ضریبه به څه شي ما ضریبه نو اوس به یو طرف نه به معلوم وایو د بل طرف نه به مجهول وایو اوس دا کم چې په آخر کې پاتې شو عقل اول پاسې جو ښه به وي
او کنه پس جو ټیک ته بل پاسا سکه پیر سے ما شریفه سکه معلوم دی ماته شروع کوم چول وایا ها دغه ته سوچ کړه به کار کړی ها ټیک شو زوریب نه الګه پیر سپته پکې نه پاسي ته وګه ما چته ونلې دی وخت په بدلو دا کم چې پکې درانه کنه غوله یو سکون ورکوي چې پاسي ها وس ګورا اوس موږ معنا کو کنه نو د نور خو هغه شان معنا د هغه یو سړی هغه دوه سړی هغه ټول سړی هغه یو قضا داونه بدلیږي خو شوي خو صرف دا چې پای کې موږ وی چې فعل به معلوم فاعل به معلومي کنه دلته موږ وای چې فاعل به نه معلوم لکه تاسو ته په پښتو کې تاسو کومه هغه ټول سړی وهاله شوی وو صيغه سره جمع مذکر او بحث فعل ماضی مثبت مجهول فعل ماضی مثبت صيغه ولا راولا هغه ټول سړی زوریبو سو زوریبو و زمانه کومه ما زوریبتو صيغه واحد متکلم بحث فعل ماضی منفی مجهول فعل ماضی منفی معنا ناراضي زيو سړی نو مواله شوی زيو سړی پونه شوی بری باندې ها پوه شوی بری باندې هغه ټولې خزي وهاله شوی وي جمع مؤنث غائب ٹھیک شولا جمع مؤنث غائب او بیا فعل ماضی مثبت مجهول او صيغه ټول غزو والا شوې زوریبنا پونه شوی په معنی هغه ټول سړي قتل کړی شوی جمع مذکر غائب او بعض فعل ماضی منفی ولیرا فعل ماضی مثبت مجهول صيغه قتلوا نه پوهیږي کنه بلې جرمانه ها پوهیږي خاجي اوس ګورا دا مزه اوس په دې کې اشاره لري الګا د اشارو په ذریعہ سره تدا یادې کنه د اشارو په ذریعہ سره دا ماضی لپاره د سینې غنه کوي کنه نو لکه سړی چې دی کنه سړی مذکر د مذکر لپاره خیلاسی او د مؤنث لپاره غسلاسی د مذکر لپاره کوم لاسی او د مؤنث لپاره د واحد لپاره یو د غائب لپاره د واحد لپاره یو غوته د متصنی لپاره دوه غوته او د جمع لپاره درې غوته ها اوس د عربي ز کوی نو په بازي کې اپ د اشارات باندې زوتای نو د غائب خی طرف ته بلا صوبه سي خی د سایت ته غائب لا صوبه سي حاضر به مخه ته وباسي او متکلم بزان ته لکه ګوره زو سوما واحد مذکر غائب جو ہے جیسے کومه ضربا ضربو ضربت ضربتا ضربنا ضربتا ضربتما ضربتم ضربتي ضربتما ضربتنا ضربتو ضربنا پوښوي ها د پدې اشارو باندې اعتراض ہوتے نو تاسو بیا دا چړاګای نو چې مخه لراشي کنه او تاسو وځه لکه دا نو دا کوم څه کنه جمع مؤنث غائب جمع مؤنث غائب دا کوم څه کنه دا سوی تسنیه مذکر حاضر پوښو به معنی وځي بیا تاسو یې مالکه دا څنګه ماته وایا د قتلنا ماته دا څنګه وایا صيغه جمع مذکر حاضر ده کنه ها سر څه ده کنه قتلتم او زاول قتلنا دا څنګه وایا قتلتو مجهول کوا قتلتو اوس به چې منګو کنه چې د فعل ماضی یو گردان نه دا موږ په سلور طریقو باندې وایو ضربا ما ضربا ضربا ما ضربا ضربا ما ضربا او ضربا ما ضربا ٹھیک شو لا قتل ما قتل قتل وزه یو مصدر در کومه السکوت د دې نه سلور وایا
سکتا ما سکتا سکتا الترك القتل الإكرام أكرم أكرم ما أكرم أكرم ما أكرم خرج خرج ما خرج پوه شو به معنی راوړو تدریب الصرف راوړو زر راوړو زر په تدریب الصرف کې به تاسو وس دا مشق لیکل لري پیج نمبر دی یو خو به دا مصادر یاد کړئ مصادر معنی د مصادر معنی به کوي به تمرین فعل ماضی د دې وې طلبا هربا سترا سکتا قتلا مندرذیل افعال میں سے فعل ماضی کی چاروں صرفی کبیر لکھی ہے 12 نمبر صفحه باندې چاروں صرفی کبیر ہے نو چاروں صرفی کبیر څه مطلب دی چې ماضی مثبت معلوم ماضی منفی معلوم ماضی مثبت مجهول ماضی نو بدی کې بتا سو درې ولي کوي سو بولی کوي درې بولی کوي او لکه ټکی بدري خو بچار کې بوله زره ورکون ټوټل وسو شي صحیح شو ولا ها دغه شان طریقه به لکه په یو کرخه باندې تاول کوي اترکو کنه د دې څلور کرخه براکاږي لاول به اواز بولی کې ماضی مثبت معلوم ماضی منفی معلوم ماضی مثبت مجهول ماضی منفی مجهول صحیح شو ولا د دې نه بچو کې ترکا ما ترکا توریکا ما توریکا بیا به دې بل کرخه څلور باندې بل شي صحیح شو ولا بیا وای د دې بل نصیب وایي النشر العشر الذکر والکفر دې نصیب وایي او د دې بل کې بتاسو پنځه بس پولی کې پنځه دلیلان دي نه لګی کې الصدق سے فعل ماضی منفی معلوم الکفر سے فعل ماضی منفی مجهول صرف دا یو پنځه به ولي کوي ها صحیح شو لا نو تاسو به سلور پیجونه ولي کوي او بیا پنځه ګرځاونه پولی کوي صحیح شو لا او د یادولو کار به صحیح مصادر بیان کوي مصادر دغه معنی ٹھیک شو لا زين